السلام علیکم ګرانو کتونکو ستړي مسئ راځو د خیر سره د اکسل په لوري باندې اکسل ته به راسو اکسل شیټ به خلاص کړو نن به د اټینډنس شیټ په باره کې بیان درته وکړم څنګه موږ تاسو کولی سو چې په ایم ایس اکسل کې یو اټینډنس شیټ جوړ کړو نو راځو د خیر سره اول د واره د شیټ د جوړولو تر مخه پیج لیاوټ ته به راسو यार बद पेज साइज और बराबर को A4 और दगा रकम लैंडस्केप मार्जिन पे को नॉर्मल नोरा बसुल तबवली को अटेंडेंस शीट और लांज बवली को मसलन अक्टूबर 05/2021 डेट बवली को राबसु दखर सर दलता बवली को रोल नंबर और दागा रकम बवली को नेम और दलता बवली को 1 2 दाजे का बदा से वन से दर्जे शपरी दरसो दरती सफरी शुरू के بیا به راسې د خیر سره داسې به پر ودرېږي ګوره داسې به دا کالمز به سلیکټ کړي صحیح شو تر کومه ځای پورې تر دا ځای پورې کالم چې مې سلیکټ کړله باره به پر دا د دې دوو لفظو په مابین باندې چې ودرېداست کلیک به وکړئ کوم وخت کلیک وکړله ستاسو هغه نمبرونه به بالکل پر د کالمز سره فټ راسي ګوره بیا به راسو د خیر سره دلته به بیا ولیکو د 30 ماه بعد به ولیکو ټوټل پریزنٹ اور دغه رقم ټوټل ابسنٹ اور دغه رقم به ولیکو ټوټل لیو और दगा रकम को टोटल पॉइंट या बरासो पर दे कॉलम बाजी बाबा दरियो और डबल क्लिक बाबा को दा शीट बदा सर रखने को उस बरासो द खैर सर रूल नंबर था रूल नंबर 1 ने बदल तवार को सद्दाम पर नाम बानी और दलता बावर को मिसाल प्रेजेंट और प्रेजेंट दागा रकम प्रेजेंट बिया लिव absent सही सो در دې شپږ تاریخ ما بعد خنو بار بیا د و مورز راځي دا و مورز به داسې داسې به ونه سي داسې به منتخبه کړي ګوره تر دا ځای پورې به داسې دا شیټ منتخب کړي او رابسئ هوم ته په هوم کې به دا پر مارجن باندې به کلیک وکړو اور دلته به خط ولیکو संडे में वलिکئ دا به د سنډې د لفظ به راواخو دا به دغه सेंटर ಬೇಕು और داسې ورټیکل ಬೇಕು
دا خط به دلته چینج کو یا به دا رقم اور یا تاسو د مرضي مثال سره رقم چې تاسو خوښ وي هغه رقم یې تاسو کولی شئ ایریا به یې څه دی چې سلیکټ کو او را به سو دلته کاپي ته دا به کاپي کو بیا به راسو 14 تاریخ ته پر 14 تاریخ باندې پر دې باندې به ودرېږو کلیک به وکړو سپیشل ته به راسو اور کیپ سورس کالمز واید یعنی کم فارمیټینګ چې ما کړی دي هغه رقم جسې ګوره اور دغه رقم راځو 1 2 3 4 5 6 7 پر 21 تاریخ باندې به بیا دا فارمیټ اپلای کوم فارمیټ پر اپلای کوي دا به څه بولډ کو دا سنډے اور دا به څه د بولډ کو اور دا زموږ تاسو د شیټ د اول اټینډنس شیټ چې موږ کوم لیکلی دی دې ته به راسو دا به مارجن کو اور دغه رقم سینټر به کو اور بولډ به کو پاته سو تاریخ دا به هم مارجن کو اور دغه رقم به دې ته کلر ورکو د headlines size شدی 24 راځي یا 26 یا 24 اور دې ته به شیډو ورکو شیډو پر اپلای کو اور دغه رقم به د الفابیټس کلر به پر اپلای کو وایټ اور دلته لاندې به هم شیډو یو ورکو نه دغه ما بعد به دا شیټ داسې منتخبه کړي را به بسې بارډرز ده آل بارډرز به پر اپلای کړي آل بارډرز هم پر اپلای کړه اوس به راسو دلته زموږ ستاسو فارمولې په لوري باندې بیا راځو د خیره سره دلته لیکو آبسنټ اور دغه رقم بیا پریزنټ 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 اور بیا لیو بیا آبسنٹ بیا پریزنٹ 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 ون ڈے آبسنٹ دین پریزنٹ پریزنٹ اینڈ پریزنٹ لیو اوس راځو دلته ټوټل پریزنټ لیکو څنګه مثال از اکویل ټو دلته به فارمولا ورکو دلته به د کاونټ فارمولا ورکو د کاونټ فارمولا به ولیکو بریکټ شروع نو را بسو د سی سلریم خانې څخه ونیسه ګوره د سی د سلریم خانې څخه یې ونیسې بیا راځه تر ویټ د سی سلریم خانې څخه ونیسې بیا د ای اف سلریم خانې پورې ای اف سلریم خانې پورې یعنی په دې کې چې کم کاما به ولیکو شفټ انوایټډ کاما په دې کې به موږ ته پریزنټ پی به ولیکو پریزنټ ډیز به راته راوباسي انټر به یعنی 17 ورځې دی حاضر و اوس به از اکویل ټو کاونټ فارمول به استعمال کو بریکٹ شروع بیا به ورکو چې مثلا C4 سے لے کر بیا تر AF پورې پورې کاما به ولیکو شفټ انوایټډ کاما دلته به ولیکو چې مثلا په دغه رینج په مابین کې چې کومې ورځې آبسنټ ای به ورکو آبسنټ به موږ ته راوړي انټر به کړو 15 ورځې دی آبسنټ اوس راځو لیف ته از اکویل ټو काउंट इफ ब्रैकेट शुरू दगा रकम द C4 से लेकर और AF 4 तक दलता कामा शिफ्ट इन्वाइटेड कामा एल बावर को चिश बावर को एल बावली को مثلا कम लिव रेजिबा मुश्तराव बासी इंटर प्लस और राबसो बियादलता फाइन था टोटल फाइन दलता बावर को ची काउंट इफ
काउंट्री ब्रैकेट शुरू C 4 से लेकर और CAF 4 तक CAF नॉट AF 4 तक कामा शिफ्ट इन्वर्टेड कामा पदी की बमस्ता द फाइन वर्जन वेट दलतबा बया बल फॉर्मूला इस्तेमाल को दलता राजू द खैर सरा چې دا کمی ابسنٹ ورځې دي مثلا دلته چې کمی د ابسنٹ ورځې دي هغه ته به ضرب وکړي count if فارمول دغه رقم به راسو دغه د ابسنٹ خانه ګوره چې کمی د غیر حاضرانې کړي دي هغه ته به بیا ضرب ورکړو په 20 کې بس وکړي په 20 کې به ضرب ورکړو د پاین به راوځي چې د میاشتې څو پاین پر راځي انټر به کو ویټ AH4 ضرب AH4 ضرب 20 ګوره is equal to AH4 په F2 سره مستاسو فارمولا شو کولای شو is equal to AH4 ضرب کی په شل کې په 20% کې به ضرب ورکړي انټر به کې دلته به تا ته فاین ښکاره کوي چې پر د باندې څو فاین راځي د میاشتې ګوره پر د باندې سل کالداري فاین راغلی دي اوس راځو سیکنډ رول نمبر ته دلته بیا زموږ تاسو د فارمولې د بار لیکلو ضرورت بیا نشته عالی اور دغه رقم به ولیکو ابسنٹ پریزنٹ اور دغه رقم لیو ابسنٹ پریزنٹ سوری present absent leave اوس راځو د present ورځې معلومو چې څنګه مې دا ایرو نشان دلته ونیوي ګوره لاندې به داسې راکش کړي ګوره یعنی 15 ورځې د present وو और 9 ورځې absent وو لیو ډیز 3 ډیز وو فاینل سره راغلي دي پر دا 180 ګوره 180 پر د باندې فاین راغلی دي د فرنٹ کول د پاره ګوره د کنټرول کی بٹن چې کوم وخت پریس کړه د زموږ تاسو شیټ ګوره پر دا پیپر باندې پر و سایډ باندې پرنټي دا د دې د سی کول د پاره طریقه چې زه غواړم چې د پیج پر سنټر باندې زما کوم شیټ چې دی هغه پرنټ سي نو را بسو پیج لیاوټ ته براسو پیج لیاوټ کې مارجن ته براسو پر مو کسٹم مارجن باندې چې کلیک وکړئ دلته به راسي هوریزنټلی پر دې چې کوم وخت کلیک وکړئ ګوره زموږ تاسو کوم هغه پیج چې غواړو چې پرنټ یې کړو پر پیج پر سنټر باندې به پرنټ سي اوکې به و چې کوم وخت د کنټرول پی بټن موږ تاسو پریس کړو زموږ تاسو پیج به بالکل د پیج د پیپر پر سنټر باندې ایریا باندې پرنټ کیږي ګوره و دواړو سایډو ته مارجن بالکل یو شی سولو نو دا وګران کتونکو د نن د ورځې سبق د اټینډنس شیټ په باره کې خدای دې وکړي چې تاسو د خوښ وړ ګرځېدلی وي که چیرې تاسو نوي یاست پر چینل د سره سبسکرایب کړئ لایک یې کړئ کمنټ